Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Study with Shay Pakhair Aghle da Khyber Sahar live de pe khawan natas to hai har kale. Patama po meet chi rog jor bae zamanga purun razam khate rashwa da jigi jigi tor sadar to pasarawani in purun humga de mande khabar mukre da kam film da aga humga ta sare discuss kara aur yakinan chi khasta khule shairi da khule awazun di sitara Yunus and Reis Bacha khasta khule awazun dino مګم چې خپل مورنینګ شو دا دویم ورځ هم د دینه خسته اغاز کو نن زه روز بلک اند وایټ بلک کټیز خوره د خپل نسړي نه ده مورنینګ مورنینګ څنګه ټیک ټاک نو سړي ښه تا په دشتي روز ته چې اختر کې مونږ راغله وې کنه دا غې نه پس دا مونږ اوس ملاوي وو هغه اسلام آباد چې مونږ ته لو اختر نه پس کو مخ یو بعد آگا ٹرپ چمنگا پر آگے نا پس اس ملا دی تا دا خپونا سڑی اخز سنگی نا نو والی داب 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 سیلکس تا چی دیتا نا آگا لگ دیسی سمارٹ سمارٹ بھی کنا لگ داگی شکل سمارٹ سمارٹ بھی تا دیسی لگی لگ سڑو سڑو والد سی کوئی نرم نا تو پلیس ماتا سا پتا ماما کن سے کڑے سنگے روز زٹی کیمتا سنگے زبت فات الحمدللہ ستا روزے شپے ستا ٹریپ ستا سنگے تیر ٹریپ دیر مزدار دیر کلے دیر خر ٹریپ ہو بڑھ دا دے چھے مینا موسم دونہ خواستو نو دا خود نتے گلے کم لکا دونہ خواستو ماخام از اوکے لگ دیر معمولی اینڈ ورس خود دا سی گرمی والا کسنگے چھے دلتا گرمی دا بلکل دا غشانتے وقت نتاو سچا ہوئے تاو سو پکاری تاو سو خونزا تا تلے وے کشمیتا تلے وے مانے سکی شارٹ ٹرپ ہوگا نا شارٹ ون ایٹ ٹرپ زر آ ون ون مطلب ون یوز پاوا خالی نو افتے سار للاڑو ماں خامرالو انشاءاللہ انشاءاللہ حیاء پیپرز ختم شینو آگینا پس بیا زمون بیا خونزا ہو آگا ٹرپ آگا با مزدار ٹرپی انشاءاللہ اللہ دی پاکی خیر واچھے اللہ دی خیر واچھے بلنا چی بارانو نو سیزن ہم دے نو آل تاگا لینڈ سلائنگ او دا شین کی گی داگی تا بگورو موسم ویدر اپ ڈیٹ سرے تاسو کو چرتز ہے ہم زکر چی چوٹیانی دی خالا کوئی جی مگا لار شو نو ویدر اپ ڈیٹ سرے لار شایدانی جی بے پلارو کے والاڑی مسئلے جوڑی گی اللہ دی نے کی سندور دا سے مسائبس کی گی خود دیر زیاد دی شیزنو خیال کوئی زکر چی طول سر معشومان بھی مطلب مشران خود سروائی وہ کی بٹ معشومان دا دی چی داگی مسئلے بیا زیادی بھی او بلدہ چی گورا گرمی بھی پلا رکے تو ایسی بندہ والے نشے ایسی چی لگی دلی بیا فیول تا تا ختم شینو پلا رکے ہوتا تا فیول ہم نے ملا بھی ہر شیز خیال ساتا لکا تا چی پا ٹرپ زی نو بیا با ایچ مطلب اے ٹو زیڈ چی شو سونا پورو شیزو نے داگی ٹولو با خیال ساتے میڈیسن بزان سا رہی آگا کے فضول خوراک بنا کے ایزا کا چیز دا آگی بھی کنا معشومان دام را والا دام را والا خون کئی جی تکلا غرزی علاقے تا زیال تا بیا آگا چٹ پٹ پکوڑا شکوڑا اندر پکوڑا دا آگے تا بخیال کی آگے نا پس بیا پکوڑا جوڑی گی کانا بیا دا دم رڈی رچ بالتا تا پہرونو باندے گرزے آگا بچر تا زی خون ملتا بس سوزی کانا خون بڑی بڑی بیا کی گی بیا خیٹا کی سٹارٹ کاؤں گی یو دعا خبری چی پرون لکز پرون جم تا جلارا منڈے ہو نو آگے کی داو چی بیا سونا سونا زما چی کم سٹوڈنٹس دی فرینڈ آگے ٹول تلیو پا ٹرپ باندے پائپ لائن دا تلیو آخوانی خوا ٹرائل آگے تا نو تو بلیو ہو کا زدونا خوشانو مچے ٹولو ویلے چی مونگ خی ایزی لی لارو مونگ ٹریکس تا لیکن مونگ تا غستو مانی فیل نشوا مونگ تا دا سی فیل نشو چی ارا مطلب زمان مونگ زیادہ سٹیمنا دیر ڈیولپا سٹرینڈ دیر زیادہ اور وی مونگ یو گو کی لارو یو گو کی رالو وی ٹولو ویلی چی یار ماشاءاللہ ماشاءاللہ سونا خستا سو لیکن ٹریننگ دے نو لیکن بیا آگا کریڈٹ چی دی آگا کلشی رازی واپس لیکن ماتا نو بیا زر دیر زیاد خوشحال خوشحالی کا ماما زان دا سے جاسے کولو بیا کالر کے بار مل دے سے جاسے کولو آب کالر وہاں پر ان ماں کالر چولو ماں بیا دادا چل کولو خدا گورا غوی کا نا استاس پخپل چکل آگا تا کریڈٹ ملاوی گی نا پا بیا دیر زیاد خوشحالی گی نو استاس بیا نو آلا خوشحالی گی کوشش کئی چھے اس ایکسرسائز تاسو ماں سر ہوکے چھے کم کم انٹرسٹڈ دی آگئی چھے دے ویٹو نو اس خبرہ نشتہ آگئی بزان سر ہو بو بوتلی روڑی نور دا سے سخاص آگا نشتہ تا اس طرح کا سٹیپر نشتہ آگئیم پروان نشتہ پوڑے اس ماں دا دا سٹیرز تا سر پوڑے نشتہ تاسو تا ماں ٹول اٹرنیٹ لکہ دا آگئی آگا نیمون بدل چھے دے تاسو تا ماں کھولے دے ٹک شو جی
نو ایکسرسائز سٹارٹ کو وارم اپ نا وارم اپ چھ دے لگ لگ لائٹ لائٹ خیر تو اس تہ سنگ زرا ما چھ زمون دو نہ منڈے تڑی چھ وارم اپ الریڈی زما چھ دے اگے شی وی وی اگے کہ ما تہ چھ دے وارم اپ بڑو خبر ضرورت پیخی گی نا نو دے دا پارا تاس لگ شانتی داغا شانتی بتاسو لگ لگ چھ دے وارم اپ جی کی تا سو کے داغا دا لگ شانتی معمولی معمولی ز زیات ال تا رغ دے او کلا غا داغا تا لاڑ نہ شم لا دیتا سو وے چھ دی تا لاڑ نہ شم دا کم ایکسرسائز دے او داغا کوئی تا لاڑ نہ اچھا تا اس تے جسنگ پتا دے چھ زما ہم بے شف فوکس چھ دے اگ ستا سو کمی بھی ستا سو اوبلیکس ایریا بھی او ستا سو دا تھائی سا چھ کم گلوٹس دے سے کہ پورا پورا جمع کی گی اگے دا پارا وی ٹھیک چھ جی دے تما ویلو 4 کے جی آوا سو اگے میں اگے مل سب روکا چت صحیح ایکسرسائز کمبینیشن دے ڈر خراب کو خورے ہاں 10 نمبر دے 8 8 اچھا 8 اور 5 کے جی ٹھیک چھ جی تا سو بدہ کا شانتی لگ لائٹ ویٹ چھ دیا کا بدل تا پر شولڈر کی دے او چھ کم ہیوی ویٹ تے کتا سر دانش تا اس پر وانش تا سو خختر والے ما خوا گا ورک آؤٹ ہم کھولیو کنا ہاں خختے والا اگا بر والے جی ہاں او اگے سر بتاسو دغه شانتی خپل ورک آؤٹ سٹارٹ کے دغه سائیڈز د پاره دی دغه سائیڈز د پاره دی او ډیر خدی دی کی ویریشن زمشتا تاسو ک نور ہارڈ کول غواړي نو تاسو دغه شانتی اونی سے دغه دې سره دا دی چې کم سائیڈ کٹ تی هغه نور هم سٹریچ کیږي او په دوه سائیډونو باندې فرق پریوزی بالکل خود دا لاندې چې زیات زور اخلي ځکه چلته ویټ زیات دی دغه شان دی او د دې سټریچ زیات دی د دې سټریچ زیات دی ٹھیک دی او دې سره ټایم مزه کوما ځکه چې بیا ایکسرسایزز کمیږي کمیږي نو ٹین ٹین هم د دې لپاره خو تاسو 20 30 سیټس کې کوي شه درې درې اینڈ وان اچھا دې کې دا سه دې چې کم نوی خلق دی چې کم نیو مطلب بیگینرز چې کم سٹارټ کړي اغه بچی دې 10 کاونټینګ دا سٹارټ کړي یا 15 نا او چې کم ماشاءالله یوز ٹو دی کین لګیا دی جمم لکزی اغه دا پاره چې دې بیا 20 25 یا یو گو کې یو گو کی یو سائیڈ 50 ہم داسو کولے شے ٹھیک شو دغه شو د لاس پوزیشن بدا سی وی 2 چکم دا بر زی لاس 4 5 6 7 8 9 10 ٹھیک شو جی نو دا تاسو ته بخپله پته لګي کله چې تاسو دا سائیڈ چې دی دا باڈی چې دی دا به سٹریچ کیږي نو تاسو به لکه هغه ټایم پته لګي چې بھائی زما د دې زونو چې کم کټینګ دی هغه یو هفته کې دن نه دن نه راځي انچز کې ډیر خسته فرق راځي ډیر کولی فرق راځي تاسو دا ایکسرسایز خا هغه وی کنه ډایټ او ایکسرسایز یو هفته پوره وکړه زه تاسو ته شرطیان نیمه چې تاسو ته خپل باڈی کې فرق محسوس کیږي صرف یو هفته کې ریگولر او ریگولر او هم خص صحیح طریقې سره چې کوي ٹھیک شي جی اچھا اوس برا شو بالکل سٹریٹ دا اوس تاسو شولڈر اپر چې سونا شولڈر اپر دا چیسٹ دا ایریا چې دا او تاسو دا شولڈر بلیڈ شاته او دا زیونا اوګه پر آرمز دا ټول دا پارا بیا دا هم ډیر خبر کا ور دي دغه شان دي بالکل جخت بتا سدا سی اونی سے ویټ 10 بلا سونا نو کولاوه بالکل ټایټ دغه شان دي او بالکل خپل د فیس ته مخې نه ما دا سی برز او بیا بلان دی راځي ٹھیک شو جی سونا هیوی ویټي اغه عمر زیات خده دا پلیټ سره کولی شي بالکل هر ویټ سره کیږي دا تاسو بار سره هم کولی شي اغه سره کولی شي هیوی ویټ اچول غواړي نو بار سره هم کولی شي اوس ما تا اغه نو ائیډیا ان ما بندن بار هم روړو ځان او اغه سره دای دې سره لکه چیسټ چې تاسو دا کومې سی دې باندې کیږي سګي چې سونا تاسو باډي دا اغه دې سره لفټ کیږي ډېر خپلې ٹھیک ہے 5 دو درې افتو کې وخت خستا انچز کې فرق راځي 6 خو چې دا تاسو سیټس درې درې کوي او ریپیټیشن چې دا 20 30 40 پوری راولې او مینا خلکا ډیلی لکه سکیپینګ مکوي کنه and from churi ma kawe ha can you show baki che kam nor exercise di roza bada break na pas break na pas ko ji no akhlu yo wadu ke shanti break تور صادر زانا تا او وجی نه ټیکی ټیکی ستړی مشه پس د بریک د دوالو هر کله جی د روز ایکسرسایز روان دی یو خلق د مشمان زاله کورکه جوړ کو ما زال سټینګ اینڈ روز کوستای اجازه تی خاغلی خاغلی لکت سنگین یعنی
مستر سنگین خان دی گریٹ داغن سالگرہ را داغ دی ولاد نارنجی شرٹ او خاکی کلر پینٹی چولے دی پغبونی ہیڈ فون لگاولے دی او دن سالگرہ دا سالگرہ دی دیر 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 مبارک شا تو ورکاو پتہ کی گنجی باندے سرغت میں کیک روڑا وی ما دا سالگرہ کڑے دا کی کون نشتا وی کلا را خوزان خلاص کرا Happy birthday, Happy birthday to you, Sangeet. Happy birthday to you, Tutu. Bas kana sumra Tutu ko takle bas sal gire chwa. No sare ganje de kana no mal Tutu. Da de lekat de la sa ganje sho. No aga khpal kam. Allah de sre dole khavan ka. Zo khuda chaina kucha to mo da kawe ekdam. Chaina kucha to mo da kawe ekdam. Ji khore please te da ketal wa khlas ke. اچھا جی واپس برا زو خپل ایکسرسائز تا زکا چی زمون خو گپ نه ختمی گی اوس برا زو جی لنج تا لنج کی دی داد مائی فیورٹ پارا ډیر زیات زبردست ورک آؤٹ ته صحیح طریقے سره جتا سو کوي خا چې دا چا د کوندو تکلیف ته د نیس تکلیف د غیب د ایکسرسائز نه کوي بالکل دا غیب د پارا بس بالکل بند دی ٹھیک شو جی خدا شمر خوان کوي روز دې سره د وخت سے سوزي سوزي وخت سے سوزي چې فاکس سوزي اور بیا اوزی حجی دا سے بتا سو بالکل سٹریٹ اور دا ویٹ چی دے سا سو بات دے لاز کی وی چی کم کے سا سو دا لیک چی دے کٹ دے ٹھیک شو جی بالکل دا خشان دے اینڈ بالکل سٹریٹ لیک شان دے بل نام دے کی نہیں اور بیا با بالکل سٹریٹ دوانا پے فول کی گی اور دوانا با سٹریٹ دوانا دیس چی دے دا با بینڈ کی گی اور بیا با سٹریٹ کی گی نیز با بینڈ کی گی بیا با سٹریٹ کی گی ٹھیک شو جی سکس سیون بالکل تیس تیس چکل ہے تاسو دا ایکسرسائز دوران کہ تاسو سوزی شروع شا اس ٹائم بس سٹاپ کے گئے نا الا دا کٹے میچ برننگ شروع شی 5 سونا آسان وہی 6 7 تک کم چلے 8 9 and 10 ٹھیک شو جی 10 10 نا تاسو خیر دے سٹارٹ والے زکا چ واقعی چ ډیر زیات بلنگ چ دے اگر سٹارٹ کی گئی 20 پوری دس خستا او کم 20 نہ پس بیا چ کم وسرے ز چغه وام کنا سنگ چغه وے ہاں اس یو بل لاسٹ ورک آؤٹ چی دے اگر بو کو لاسٹ لاسٹ بالکل خاص ورک آؤٹ بو کو نور سر بیا گورو او دا چی دے دادی پلان تے ٹول نہ زیاد زمان یو ٹرینر ہے کنا نما مین ٹرینر دے نہ فیمل ٹرینر ہوئی ہوئی جدا کہ میں چلی ہوئی کہنے سے سہا کہ حیران ہیں اللہ دا کی گی سے لگے کاؤنٹ ہی گو کا اچھا فلینک کئی اوکی وان دادی دا سمی مورے وان گرانو کو تن کو تاسو گورے چھ دے کے بلکل تاسو بلکل سٹریٹ یا دانی چھ تاسو برے چھ دے نو دا سی بم نکاوے اور دا سی بم نکاوے اور سر با دا سی نم پٹاوے بلکل دا شانتی سٹریٹ بس آتے کاؤنٹنگ اچھا 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 40 41 42 43 44 45 46 57 58 59 60 اچھا دا سی بنی کنا دا اگر چی زانت ٹیمر کی ہے کنا ٹائمر چی کی دے دا گئی او بلا لو بلا خواغا ختمی گی دا اگر دیر ہوگا چی کاؤنٹنگ کی دا بھی چی کاؤنٹنگ کی تاسو دماغ چی دے اگر چلی گی نو تاسو دی پلانکس تا دونا فکر نے بھی تاسو کاؤنٹنگ تا فکر شی نو لگ شانتے با تاسو ٹیکٹس کا ویخ پل ایکسرسائز سرا اور دا کم از کم ڈیلی 100 ڈیلی 100 پلانکس چی تاسو کوئے تاسو تو پک پل آئیڈیا کی گی چی دا کم زبردست آئیو ماتا یو آگا گر ملاو شو دا ٹمی چی دے آگا کمولو خود دی سایز دا سایز والی روز دا آگا کم آئیو سٹریٹ ور سر پلانکس کوما سٹریٹ پلانکس چی دی آگا بیا دا دی بلکو سٹریٹ پی با جوخ پی کا نا جی دا آگا شانتے با بلکو دیتا وی سٹریٹ پلانکس دیکھیں بتا سو بالکل لاسن ہے چیدی اگر خپن اگو دا لان دے با ایک دے اور لیکس چیدی بالکل سٹریٹ دی ٹامین چیدا خیٹا بالکل ٹائٹ بس آتے بیک چیدی اگر بس سٹریٹ ساتے دا غشان دے ٹھیک شو جی اور سا بدا سے وہ سری اخلے سا کلکوے نا
زکه چې بیا هغه فائدہ نه وی داغه ها بیا رو رو ور سره ویریشن دی د لیگز دغه شانتي 1 2 3 نو انر تایز د پاره دی 4 5 فل 6 7 8 9 اینڈ 10 دا ورکاور شدی کتا صدا خیالو کئی کرا روز کال والو کال والو ہاں جی ہیلو السلام علیکم سلام علیکم کیسے ہیں وعلیکم السلام سو کیا جی دا کوئی تینا خبر کام کاملہ دا کوئی تینا کلمینہ وہ پاسنگ گئی خیلی جوڑے سے بوائے شکر کر رہے دا تاہی سال دی روز باجی سنگل ٹول شکر دی خدی روز باجی مخدا او سوائے سے پختنہ کہے روز باجی نا والا ٹھیک شو جی دا خیٹ ایکسرسائز چھ دے اگر لگ معمولی گران دے تا بھی چھ دا چاہ خیٹا چھ غٹا بھی اگر تا لگا مسئلہ بھی پاس دو کی کنا لگا آگا کرنچز وغیرہ چھتی اگر کی پاس دو کی مسئلہ بھی خود تاسو بچ دے کنا آگا دا سی باو کے چھ تاسو دا خیٹ ایکسرسائز دے تاسو دا تاسو گو رے دا تاسو دا لائز چھ کم تاسو ایکسرسائز دی آگا خیما تاسو با دا گا شان دے سم لے اور دا گا یوخ پا بیا بل لگ و سری به نیم نیم را پاس کرد. ده بود زل که دا ایزی والا کام لگه ام کنه. چاقی پا کور که آسانه. برا نبام پاسه اخپی بام لغشان ده لفت کوه. کتاو سر دا دمبز نیم تاو سر دو بو دیڈ لیتر بوتل کیو بو آچه وی آگه سر دا اوکی. او آگه استعمالو لی شوز کلی بشه. ٹھیک شو جی؟ لغشان دیم تا سر کولی شه بیا لیک سٹریٹ که او لیک سٹریٹ سر هم تا سر لغشان دی اکسرسائز کولی شه دا دیر خواه آسان اور دیر لکھا دا چاہ دا بیک تکلیف ہم دے آگے دا پارا ہم دا خدے اور دے سر دا خیٹ دوانی سے ٹارگیٹ کی گی برا ہم اولان دے خیٹ اپر لور زکا چی برا نا چی دے زد چی رازم دا کار کئی دا ایریا دا دا اور چی کم لیگز رازی آگا ایریا چی دا گی دا لور دا نو دا دوان ایکسرسائز تاسو پورا یو بیاشتا پارا اوکے تو بیا تاسو خپل دا خیٹ کی تاسو بیا فرق گو رہے پورا یو میاش تاسو دا ایکسرسائز ڈیلی کوئے او بیا فرق گو رہے انشاءاللہ انشاءاللہ چس تاسو کم از کم نوی نوی نو ٹو نا تھری انچز تیزے آگا با کم شوی خو پنارا باندے یا سہر کے یا مازیگر کے پا مڑا خیٹنا نہارا دو نوی چلکا بلکل لگا دا سی نہیں چی تا دو ایکسرسائز کے او بیا در بانے چکرے رہا کچھ ایکسرسائز نگنی ما گینٹا گینٹا مخت نو آگا کی تاسو ورک آؤٹ کوئے انشاءاللہ انشاءاللہ دے سر بڑیر فرق راشی اور نورم ایکسرسائزز کا تاسو قتل غوارے دا لاسولم دی دا خپو ایکسرسائزز دی دا بلائک دی نو آگا تاسو بیا زمون دا خیبر ایویٹی دا یوٹیوب چینل چی دی آگا تاسو سسکرائب کئے اور آگے کی تاسو گو رہے زمون دا خیبر سہار ورک ہے آگے کی پروگرامز نو آگے کی بتاسو تا ٹول ایکسرسائزز چی دی دا کلونو آگے کی پراتے دی آگے نا تاسو دا ڈیلی بیسز بانے دا ورک آؤٹ چی دی تاسو کو دا خیٹم دی دا لاسونم دی دا خپیم دی دا ملا دی دا ایون دا سٹم دی یاد دی جی بلکل بلکل نو مونگ سر سلور منٹ دی کہ مونگ یو بل ایکسرسائز خود اچھا میں تو سمجھو گیا نکل رہے ہیں نینی چار منٹ ایسا زکز آگا شو اچھا زرات لام دیتا دا چکم تاسو گیلا کوئے چیزا مونگ دا ایریا چی دا دا بلکل زونم دا دا او دا سیگی شوی دا او دا سی لکا آگا پروپر اوماغ سینا دا کنا سنگا چیوی آمز دا تاسو گو رہے ٹھیک ہے آہا ٹھیک ہے اچھا دا گشانتی بتاسو دا ویٹ والے بیک تب اوڑے اور بیا دا سٹریٹ برا روڑے بیک تب اوڑے سمر زیادی کا نا چھ سونا زیادہ جکہ چھ دی زینو مانے زور آئیسی پلیٹم نی ویشے آہا چھ دسیو نی ویشے پلیٹم نی ویشے بارم نی ویشے آہا لکا دا ہیوی دیکھیں کہ ڈل بیل ہم دا غصے دامم یوز کولے شے خودیر درنی سم لاسو نا اوڑی درنا خودیر ساری چھ سمرے دستا سو دا مسز را کلی کی گیا غمر با دے دلتا غدر سے غا جیلی آگا ختمی گی دے سرے خویوزل سرہ یا آفتے سرہ نہ ختمی گی دا با ریگولر کوئے دا با ریگولر کوئے کم از کم گورے تاستو ماہوئے جی میاش کی بتاسو تا ویزیبل فرق رازی اور دری میاش تو کی بتاسو تا داگا شانتی بھی چی سنگ استاسو آگا خبر چی زڑے کی گی زڑے کی گی خور پسرے با پخلیم لگ کنٹرول ساتھ لگنا دیر چینی خواگا روجے الگان دا شئی نبا پرگ
خو لگ لگ خو مسالہ غټه دادا چې تاسو یو زل چې دسترخانه ته به کینې تاسو نه بیا هغه ټایم هیری چې دا خېټه سره به بیا موږ رسته سکو او بل خبره دادا مینا چې دی راوخه جی په کلونو کې ټول فیکس او بیا غوړ په میاشت کې چې به یې ایک منت به کیسه کم هو جائے گا ہاں چیلنج ہے شادی ہے منگنی ہے دادی ہے نو دا تاسو اول نه پزان باندې کار وکې او نن سبا خو ماشومان او 90 کے جی 100 کے جی 90 کے جی 100 کے جی ځکه فاست فوډ دی کنه سونه ماشومان چې دی چټیانو کې ماتا را لې جی نه کې تاسو سوچم نشی کولې 8 10 12 14 دا عمرونه دی او ماشاءالله ماشاءالله ټول یغی نه هم برګری جوړی دی پوره زه چې ورته ګورم ما ته داسې لګی چې خ جمبو برګری دی پیزاز برګری خو مزدار نه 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 بالکل پستی پستی دونه دونه خلاصونه دی مال وای وای الله دې رحم وکړي خو خیر ماشومان سره لګ په خوراک کې گزاره کوي ورته هم د پکار دی چې لکه دې ته نه وی چې آی ماشوما دا خیر دی او دی خوري بیا به کم کی دا چې کله 14 نه ووري اغه نه پس کمې دل بیا دا اغه د پاره ساري بیمارې جړل غټواله دی غټواله غټې د دنیا جان بیماری په باندې اثر کې خیدا هو وسره وسره اویرنس هم تاسو لدر کو ایکسرسایز کو کیږي کیږي نو روز روز دی چینج به کوي موږ سره زموږ ملمانه دی جی ټیبل ټینس پلیئرز دی جی خزو خاوند دی او وسره یو سوشل ویلفیر اداره هم چلی نو غپ شپ باغی سره ډیر خسته لګي دمه والے به واپس راځو ویلکم جی اوس لیویا دته وایو د بریک نه پس هر کلی تاسو ګوره خبر سره لایو جی مونږ سره څنګه چې ما ویلی چې مونږ سره بعد ټیبل ټینس پلیئر شې دی مونږ سره دی وسره وسره دی او سوشل ویلفیر اداره هم چلی لګیا دی ماشاءالله سینیئر اینڈ جونیئر پلیئرز مونږ سره ناشتي ډیفینیټلی اکرا رحمان چې دا جونیئر پلیئر دا او د دی وایف دا انټرنیشنل ټیبل ټینس پلیئر دی ته ویلکم کو ستړي مې شکرا Thank you so much. خی جوړه اکرا سره یو ځل مخکې زموږ دختر کې پروگرام کې جی جی بالکل خی جوړه الحمدلله بیا د اکرا هزبند مونږ سره دی چا د جونیئر ښکاری دوانه د یو بیچ ښکاری د سلګینه چې سینیئر جونیئر دی خو ماشاءالله غي هم ځال یو نوم لري سینیئر ټیبل ټینس پلیئر دی وسره وسره چې د دې خپل نوم باندې یو ویلفیر اداره دا هم چلی لګیا دی رن کوي نو میا افطار مونږ سره دی ته ویلکم کو السلام علیکم Thank you so much څنګه خی جوړه الله تعالی شکر ټیک ټاک اول خدای ستاسو د کیمستري څنګه جوړه شوې ده د هزبند وایف رشتہ سنگھ جوڑا شوا سٹوڈنٹ پہ یو رگا کے سنگھ اوکے سو بیسیکلی دیٹ از لانگ سٹوری دے ما پہلے گیم شروع کرے ہو لائک 2010 کے ایک آئی تھنک 2012 کے شروع کرے شروع کے ما کوچنگ کول ہاں بیار وہ رب تم مائنڈ کمپیٹیبلٹی دیا تو بھی ہم کو جونیئر نیشنل ایونٹس یوزی ہو گٹر نیشنل تر آلو اگر نو انٹرنیشنل تم یو ٹور یوزی ہو شو بیا لگنورا من انڈرسٹینڈنگ تم ڈیر دیا تو ٹھیک Oh, the them aim dao che sa matlab like you know sa inner peace la para something we have to serve humanity mung akhpal ngo shuru ko she is co-founder of afsar welfare foundation after that mung yo bal nove game ra go tag ball that's she the tag ball tag ball basically is an exciting mixture of table tennis and football او دا کف ٹیبل باندې فوټبال کوي او دا فری سٹایلر فوټبال لپاره ډېر غټ اپورتونټی ده دا دلته دې دې کې اپ نت سایت ته وتا ته بال باړه وای اوکے او دې کې ټیکنیکل غل کم بالکل دې کې خطرناک ټایپ دی بالکل دا لګ ډیفیکل گیم ده خو ډېر انټرېستینګ ځای ده پورا دنیا کې دا نن سب کریز شوه ده مطلب ودین ویری شارټ ټایم موږ سره اولمپک ایشین اولمپک مختلف کنټری دې کې لایک افیلیشن را کړې ده او دنیا کې مور دین 150 کنټریز کې دا گیم کیږي مور دین 2 ان جسٹ ویری فیو ایئرز اف دی 4 ایئرز تاسو یاد کچ 4 ایئرز دا انټروډوس شوه دا 4 ایئرز ما پاکستان انټروډوس پاکستان کې سرولو کالو نه دا انټروډوس شونه د خلک انټرست اخلي بالکل موږ ته پورا صوبه کې گلگت کې 4 پروینس دی ارد کې دمو کلب دی او ماشاءالله پورا پاکستان کې ما یوت لیٹ فیڈریشن دی دلته کوچ سوک پتا سو خپل دا خپل پریزیدنت دا خپل لیډ کو ما ته کوچ دی پورا پاکستان کې او مطلب اور پورا زموږ چې فیڈری ایسوسیشن دی واحد ایسوسیشن دی کې موږ 12 یوت ممبر دا غستې دي اچھا اچھا دا یوت لیٹ سپورت ایسوسیشن یوت جس بس یاد کړئ بالکل فرسٹ یوت لیٹ لائک دے دینا پیدا تھے سیشن ہو جے کم کے ٹول ایگزیکٹو ممبرز یو اگا یو تو سوری دا فرسٹ ون خبر دا دا جزنا نہ کوئی شی بالکل بالکل ٹیم لی کوئی شی ڈیفینیٹلی او اس منگا ٹیم تھائی لینڈ تم تلے دے ویتنام تے تلے ہنگری تم تلے دینا پہلے مطلب اور بیسٹ تھنگ دا دے چے ہنگری ایمبیسی منگا دے کے پارٹنر دے ماشاءاللہ اینڈ یورپین یونین یو ایس ایمبیسی منگا دا ڈیر ڈیر جا سپورٹ گئی خبر ہے چے داسی نے وی نی شی ناراضی او پاکستان کی انٹروڈیوس کی استاد سو گوندے کسانی انٹروڈیوس کی اکرا تا کو ٹرائی نہ کرے
मुझे इंट्रोड्यूस करते हुए कितनी ज्यादा फख्र महसूस होती है रूटीन डेर बिजी हुई हो ब्याम लाइक मॉर्निंग के जॉब शी ब्या इवनिंग के स्पोर्ट्स शी और ब्या दे टोल पीरियड के बेबी जॉब टाइम के खोकोर की भी द्वी सर अभी जमा ख्वाख सर सर अभी और ब्याच गेम को ना ब्याज आंसर बोझा ब्याज आंसर हो ब्या खामा खाव जी ओके स्टार्स द वेलफेयर बानी बराशु द सिशिद स्पोर्ट्स रिलेटेड द बिल्कुल तो बेसिकली वी वर्क टू एम्पावर वुमेन एंड पर्सन विद डिसेबिलिटी थ्रू स्पोर्ट्स रिसेंटली हम दे मुंगा ब्रेक थ्रू का मिलाओ छ उस यूएस सतले हम यूएस एक्सचेंज प्रोग्राम के ग्लोबल स्पोर्ट्स मेंटोरिंग प्रोग्राम अल दमुंगा दाश इज द को सिंग हम स्पोर्ट्स एज अ टूल इस्तेमाल वाले शो लाइक सिंग हम एम्पावर को लियो सिंग हम जन चेंज को ले शो शी इज वेरी लाइक नो डाउट दे के द बच्चो द किस्मत देर ज्यात अमल और दहल भी माशुमान जिनी जिनी द मोर प्लान द पर देर खुश किस्मत है शी लाइक देर चैलेंजिंग मोर बिकॉज़ 15 डेज डॉटर आई लेफ्ट इन पाकिस्तान आई लेफ्ट फॉर दैट एंड हेड्स ऑफ टू दिस girl is like she supported me a lot she said khadara tu aaye che tas lak khabar o khair ki khuzab tas de language sare bazar rash related question bo tas ye da kam se ha mung khad pish pe khabar yu che mung mia gani mung mia gan di ha mia gan la po pukhtu de da sidma khilas wala mati da dir raja se kai us hum da ma yo dam za khush shok shuma che da se zabardast lak mia gan kho yo zan ma sha Allah ma sha Allah kom de break le no dekhi break wala break चलो जी ब्रेक अखला मागे ना पस बबिया कॉम पसे गर्जू नोबल ये वडू के शांति
ویوشپ بریک ویلکم بیک جی راغلو واپس ته خیر سره او په بریک کې هم ډیر زیات خبره هلې ځلې لګیا وی او په میاګانو باندې خبره روانه وا نو سوچ خبره ده چې دونه زبردست پختو پختو نه سایډ کې داسې داسې رواني ہے تاسو خو دا ولی اصل کې بس بیزی تما ما د دې پاکستان کې ټایم ډیر کم تیر شوی لایک فورن کنټری تما ډیر دی شوی زګه ماشاءالله انګلیش هم خوښه پښتو زمو خپل جبر دی اخو روان روان اچھا یو بل کوشن می در با کوشن ما دی کوشن می کو دا کول چې تاسو یو زې گیم کړی دی چرته چې مطلب یو مقابله راغلی وی چې تاسو دوانه ډبل کی یو سایډ کی ہے سب ورې چې ما گیم کول هغه ټایم کو مکس ډبل مونږ یو زې کو ها ایوری ټایم ڈبلس کے او یس مونگا کمپیٹیبلٹی ڈیر خو خو کلا کلا خو مسنگ خوشی او مسنگ خوشی اور بہت سے سروس شاٹ تا چاخ دے اوکے سروس لک دے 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 اگریسو پلیئر دے دا پیس یوزر ہم دے اگریسو دے سروس ہی آ گئی سی جس لائک ٹو فنش اچھا چیز ویری اگریسو اور کٹ سو کھل گئی اصل کی گورا نا کریڈٹ گوز ٹو ہم کنا بیکاز ہی سٹارٹ کوچ تے اگر نو ڈیفینیٹلی اگر ٹول پوائنٹس یا چکم اگر ٹیکنیکس تے اگر ٹول اگر وی کا گئی چھ دی اگر ٹول ورتا کھولی دی چھ یہ اس طرح اچھا بیا مزے خبر ہے چھ ہی دتا پتہ وچ یار اگر زما لائف پارٹنر ہے نو اگر ایکسٹرا آرڈینری چھ دی بیا ٹریننگ تڑکی اچھو تڑکی لگا لگا کے پوائنٹس سے گئے اچھا ندا ویلفیئر باندې برا شو اکرا چھ دے کے صرف دغه معشومان یا الکان چکم پرسنل ڈسیبلٹی اغیب بھی کنو نور چکم دس غریب کسان یا اغیب سے سپورٹس یا ایسا غواری اغیب سپورٹ کرو ہے اوورال لائک وی آر یوزنگ سپورٹس ایز اے ٹول ٹو سپورٹ وومن اسپیشلی اینڈ دین یوتھ ہوم کو زمونگا ڈیر شے پروگرامز دی چکم یوتھ سپورٹ کئی تھرو لائک ڈفرینٹ سپورٹس کیمپس اینڈ لائک کیریئر اپرچونیٹیز جسنگ امونگا پہلا ذکر کو زمون ڈیر دا سے پلیئر دی چھ اس پروفیشنلی گیم کے ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس نا سو آغا پورا تھرو پراپر چینل دا والا اگے سپورٹ کئی ہے کنا ایگزیکٹلی ایگزیکٹلی لائک وی مونگا خپلم اسپانسرشپ پروگرامز اور دا ہر سے کی کہ پلیئرز دا پارم لائک جسوک نشی افورڈ کول سپورٹ بٹ دے وانٹ ٹو ایکسپینسیو دے صرف ٹیبل ٹینس کی ادر نور چھ کم گیم سپورٹس یا گے کم تاس نور سپورٹس کم لائک اگے کم کم دی لائک ڈفرنٹ سپورٹس لائک چھ کم ہم پلیئر راش اینڈ دے نیڈ اینی سارٹ اف ہیلپ لائک سم ٹائمز وی اسپانسر حجابس سم ٹائمز وی اسپانسر ڈفرنٹ اکوپمنٹ سم ٹائم وی فائنینشلی ہیلپ دیم ٹھیک نو آغا پورا لائک پروگرامز چلی دا سمرا ایئر یا سمرا منتھ نہ سا سودا ویلفیئر روان دی اوکے سو لجے 18 ایئرز ہوا ما اگر ٹائم من دے لائک ڈائریکٹلی آئی انٹر ٹو 18 ما این جی او سٹارٹ کرو آئی تھنک 8 ایئرز اباؤٹ اتھ گالو شو اور اس منگا ماشا جو ایڈونچرز کو لائک ریسنٹلی دا تو قتل ڈیئر کانسٹیبل بھرتی شو پولیس کے روز آن سر آئے کہ افسال پر فاؤنڈیشن پارٹنر ہو اگر فزیکل ٹریننگ چیو ایگزام آگا ٹول منگا ٹریننگ کرو فل کے پی کے کے مور دین آئی تھنک 60 ورک شاپس منگا کری روز آن ایجوکیشن سائڈ کرے منگا فزیکل ٹول اور ماشاء اللہ فزیکل کے 100% رزلٹ ٹول جینا کے کم گا ٹرین کر ٹول آغا ٹیسٹ پاس کر فزیکل ٹیسٹ کلیئر ماشاءاللہ کلیئر کرو یا واٹ از خبر ماشاءاللہ اور اماگے نہ خے جینا کے دیو نے انسپائر شو یوس ماشاء زم ٹیک بال کے انٹرنیشنل پلیئر دی نیشنل پلیئر دی ٹیبل ٹینس مختلف گیمز آغا انٹر شو دی تو مطلب دا ہے آغا مطلب جوائنٹ وینچر اس منگا شروع کر دی وِد گورنمنٹ سرا ڈیفرنٹ یو این سرا او ماشاءاللہ دیر رو رو مونگا فیملی دی آتی کس مونگ سا 3200 والنٹیر ٹاسک فورس دے پاکستان کے تول ماجی سپورٹ سارا تعلق ساتھی دی او داغی جذبم بھی آزی آتے بلکو غٹ خبر دے 45% وکی فیمیل دے اس اگریٹ تھنگ لائک اوورال پورا پاکستان بلکو پورا پاکستان کے مختلف
اس داسې سر ډیسټریکټ نشته پاکستان چې راځه مونږ یو یو نه یو والنټیر نه مونږ یو نه یو ریپرزینټیټیو نه خډیر خډیر ماشاءالله میډلز تاسو پکا دلته پراته دي تاسو چې دا خو مور دین د دین ډیر شي پراته دي خو زه بنه مې چې هغه چی دا چی دا راته وایې بل دا چې کم کم زینو ته تاسو تلې تاسو کم کم ملکونو ته تلې کم کم زینو کې لو به کړی زم چې لوګو نه مونږ ته زموږ ویورز ته سپیشلی اویرنس ورک اوکے سو بیسیکلی زما سٹارټ شوی او زه چاینا تلې وم لگی لی دما دا سے قسمت دے چرتا ایونٹ اتلم نوالتا کوچنگ کورس ہم ہوگا نا تو ماتا لگ بیج میں لاؤ شو چا ماں شروع نا ماتا 2013 کی پہچانا تلی ہوں ماں التا نما کوچنگ کریئر ہم سٹارٹ شو ہو بیاغر پا عمان تا تلی ہوں ماں بیاغر پا مالدیوز ہو یو ایس ہو سری لنکا دریزل اور لائک آل میڈل ایسٹ کنٹری دا سو چرت چرت تلے دے دس چرت شوی دی چختے مکتا سو بیللی وی نا آل ار ڈیفینیٹلی دیر ار لاٹس اف پلیسز چرت مگا بیللی دی غٹ اچیومنٹ دما دا نارتھ امریکن انڈر 1700 ریٹنگ او دا ڈیر غٹ ایونٹ یو ایس کے دگا جے ٹول نا اور امریکن اور اوپن کنٹری نم خلق را غلی مور دین آئی تھنک 36 کنٹری دعا کے آئی کے مگا ٹیل انڈر 1700 دیٹ واز دا بگیسٹ اچیومنٹ فار Me. And yes, she is the inspiration. And the other time, na matlab, is that my date? Okay, she was pumping and I was pumping her. And yes, come je, zama dream ho. Kor tam chal di ka. Definitely, zama dream ho South Asia ke. Mere dek ke je, saath to medal da dear ghat khabar hai ka na. Oh, mashallah, she won 2-time bronze medal in SAR. That was a big thing and that was my dream, but she... دا ګوره غټه خبرې تاسو خدا وای کنه چې تاسو ځان د پاره کړی دی تاسو چې کله رغن احساس وي خدا ګوره د ملک د پاره وي د خپل صبح د پاره وي او دا ډیره د ویاړ خبرې چې کله ته یو بل ملک تلاړ شې ول ته لوبو کې الته ته وګټې نه دا ډیره غټه خبرې دی کې ګولډ هم دی سلور هم دی دا ګولډ کم کم دی دا خپل خرڅ کړی د دې پکې دی نظر دی نو مال پدی بسراوا ای ته په لګو کنه نه نه دا اوریجنل نه وی کنه اس کو سره یو کین کال اٹ ګولډن پشاور سپورٹس کمپلیکس کے مخبل اکیڈمی اکیڈمی صدر صدر البته کہ ماشاءاللہ مطلب کل ہزار اگر میں دی ور نو انٹرنیشنل پلیئر اس میں 19 انٹرنیشنل پلیئر دی دے کے میل فیمل دوانا شامل دے موس اف ال مائی سٹوڈنٹس اور دا ٹون اگر خبر دای چ کہ ہزار اگلے مکرم تے ٹیبل یو ٹیبل او ہال نو او ماشاءاللہ اس بیسٹ فیسیلٹیز اف سپورٹس کمپلیکس من سر دے ماشاءاللہ اینڈ دی تو ٹائم لگے دے لے دے او ماشاءاللہ آئی لو ٹو مینشن گورنمنٹ مگڑے سپورٹ کرے دے دیکھا یو دل سکسیس سٹوری راشن گورنمنٹ بیا انپوٹ کئی خورگے مگڑے ریفرٹ بائی یو دل سکسیس سٹوری شروع شو بیا گورنمنٹ دا پتہ لگے آو یس دی آر ڈوئنگ سمتھنگ زبدہ مچے ماشاءاللہ سی ہا یو فیل کے تکڑا کسان شتے خو دا نوردن ایریا چلی دے دیز خلق چیوی اگر دیر زیاد تکڑا وی پلس دا رہتو ہے تاس خو چلو خپل ادارے یا ویلفیر دا سائیڈ نکم سپورٹ کوئے ہوئے گورنمنٹ تے چکل دا زیادہ کسان نازی گورنمنٹ سپورٹ کئی ولی چ سپورٹس ہر یو ڈیر ایکسپینسو دے دا گئی ٹولز دا گئی شین اگشتل ڈیر زیاد گرانی نو دا گورنمنٹ ڈیسائیڈ نو سے سپورٹ وی نو زبا دا گورنمنٹ سائیڈ نہ دا سپورٹ وال دا بریک دا گورنمنٹ نہ مار دا بالکل دا گورنمنٹ بریک اصل واڑی زکا چوں بریک تے بس نو لاڑو جی او بریک تا راغلو جی دوبارہ یو زل بیا او څنګه چې موږ سره ډیر خسته خسته دوانه یو کپل ناشتي یو ډیر خسته کیوټ ملمانه ناشتي او د ټیبل ټینس چمپینز دی او ډیر خکار کئ لګیا دی میډلز هم دلته پراته دي لکه پروف هم راوړی دی کنه چې سی گپ شپ نه دی موږ سره شته میډلز نو مینا غا کوېشن چې دی هغه به یو ځل بیا گورنمنت سپورټ کئ گورنمنت سره حل زلی دی تاسو بیسیکلی منس کے وہ گیپ رہا گلے ہو خو اس بیا ماشاء اللہ کرے نا منسٹری واپس شروع شوے دے بالکل آئی لو ٹو مینشن مسٹر فخرے جی ہاں منگا ایڈوائزر سی ایم دے سپورٹ بار کے ریسنٹلی زمون پلیئر سے دی آگے لائے ٹکٹ ہم انٹرنیشنل وزٹ لائے ٹکٹ رہا گئی اور غٹ خبر تھا اس چیزوں نے شروع شوے دی منس کے جکم گیپ رہا گلے ہو دو آدھرے گا آئی کے ڈیر جی اٹول فیڈ اپ شوے ہو ایمن منگا ہم دادے فیڈ اپ شوے ہو جے بس منگا جے بس ایوری فنش فنش
مونگا پرائیویٹ سپانسرز پتے کر دے دوں اور آگا خبر ہم خوز دکا جی آگا ٹائم کی مونگتا پتہ ہو لگے تو صرف گورن میں ڈیپینڈ کے دل نہ دے خپل ہم سے ایفیٹس بکار دی ایفیٹس بکار دی نو ماشاءاللہ اس بیا گورنمنٹ اس سپورٹ شروع کرے دے اور انشاءاللہ امید ہے مکہ ہم سپورٹ کے انشاءاللہ یوت بارہ کی رات ہوا ہے یوت سہل زلے کوئے دے یوت دپارہ یا یوت سمر انٹرسٹنگ دے خب بیسیکلی یوت سائیڈ پیس سائیڈ دا مخبل از اے سیپریٹ کریئر گلوبل پیس امبیسیڈر ایم ود یو کے کی انسٹیٹیوٹ جاگے سر گلوبل پیس انسٹیٹیوٹ آگے بیس مندے ماں اباؤٹ فائیو کنٹریز کے پیس امبیسیڈر تلے ماں اور ماشاء اللہ التا ماں پاکستان لا پارا کہ ہاؤ ٹو پروموٹ ٹوریزم پاکستان اینڈ ہاؤ ٹو پروموٹ پیس تھرو اسپورٹس پلے فار پیس دیٹ واز ون آف دا موٹیو آف دیٹ تھنگ ہو آگے کے ماں اسپیچ ہم ورک ماشاء اللہ التا ماں اوارڈ ون کری دی خبر ہی گور پاکستان کی دا خیبر پختونخوا نا ہمیشہ خالہ کوئی خیبر پختونخوا کے لوگ تو ایسے ہیں وہ تو کچھ کر ہی نہیں سکتے یہ ہے وہ ہے اب یا تو پہ یو نیشنل سطح باندھے منتخب شے یو زینا اور تو بیا نیشنل ٹورس کے دا بیا ڈیر گھٹا خبر ہے اور ایک بہت اچیومنٹس حاصل ہے حضرت دا گیمز ارسو کو پخپل زی باندھے ایز اے یوتھ تاسو کہے پر کور کے زیاد دچا چلی گی آئی ایم شور چی بار خوب امدستا سو چلی گی بیکاز تاسو بہتے چی بی آئی ایم دا باس کنا پر کور کے بیا سنگل سین وی آخو باس سیدھا ہر کامیاب مرد کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے خدا ہر کامیابی خدشات سپورٹ لازمی خبر باؤنڈریز رانا الٹا نور تا سپورٹ کئی لگے کورس سین وی خوراک سکا کخلے پخلے ستاز چلی گی دا مرضی دا دی چلی گی نہ نہ آخر کے کور کے سر ہیلپ کئی دیر زیاد ان فیکٹ دا منا خا پخلے گئی لائک آئی واز دا پرسن جس کو گول روٹی بنانے نہیں آتی تھی نہیں آتی تھی نو شیپ بنا دی لیکن ویکینڈ پہ میرا دن ہوتا ہے جی ڈیوائیڈڈ ہے سائز کس میں پخلے ناراضی نہ جان بوجھ کے کہ نہیں مجھے تو کچھ پکانا نہیں آتا سے نہ ہو لائک شروع نہ کرنا تو منگ روٹین دا سے پاتے شوے کرنا لائک ماں چھے کلا گیم سٹارٹ کرو آئی واز انڈر 15 اگے نہ مخ کے سب میں کور کے کڑی وہ بالکل نو بس او ماں کا کار رات لو بیا چھے کریئر سٹارٹ شو 15 نہ ترو سا پورے نو بیا کور کے دونا ٹائم ہی نہ دیتے شوے کیمپس بھی پریکٹس بھی بیا باہر ایونٹس تک بھی اور چھے کور تب رالو نو امی بہل زمال اس تڑے اور دی چھو کہ بیچلر لائف زیاد تیر کرے دے نو دماغ خیال زکر دیتا زیاد Exactly. کپڑے دھونے استری کرنے ہانڈی سب خیستہ پخوا ہے برتن دھونے سب بریانی بریانی اینڈ ساسو چکم ویکینڈ بھی پاگی کے سر خاص فرمائش ہوئی باربیکیو باربیکیو چائنیز اٹالین دیسی ایوری تھنگ دا پر سوال کو لا مانا تو گائیڈ یور کر رہا ہے ایز اے سائیڈ ٹو سائیڈ پکار دے سائیڈ بزنس پکاو انشاءاللہ اور اس باس ان دیشن زیادہ شرغا دے خلق زیادہ ڈیر انٹرسٹنگ اسٹوری دے منگا تلیو سری لنکا دا ڈیورنگ کووڈ ڈیر کووڈ ورز یو منگا التا دری میش لبار التا سٹرکچر یو التا کے کم بالکل ہاں التا کے دوائی دوا سیزن ڈیر خوش یو التا کے دای شرو جے منگا دری میش التا ریزورٹ کے بندو سوک نو اور شیف سرا ما اچھا ما یو کوکنگ کو دا راگا مطلب دم خیال کے 5 سٹار ہوٹل اوڈر دا ریزورٹ ہو آئی کے ما تے ڈیر دکا جے ہفتہ پہلا ٹیک بال اوپننگ سرمنی ہو سری لنکا کی ٹیک بال ستا ہوئی ال تک ورلڈ فیڈریشن جنرل سیکرٹری اور پریزیڈنٹ رہا گلی ال تک پاکستان ہائی کمیشن مونگا ریکمینڈ کچھ ال تک سو ہے گیسٹ لارڈ سی تھا آلریڈی ال تک بورشوے اور ال تک لاڈو گپ شپو لگے دو اور آگا پریز آگا جنرل سیکرٹری تھی ورلڈ فیڈریشن آگا کھلا ڈیر امپریس ہوتا تمہارا لگ ایج کے ایکسچینج پروگرام بندے رہا گلے ان جسٹ ایج آف 22
پورا ٹیم راوس سے سپانسر کڑے دا سے کڑے ال تا ما تا کو تا ہنگری ایم بیس تر میلا وشا تا دا گیم افر کو بس پاکستان تر ایلو اور اغم بے فرسٹ ٹائم ال تو سری لنکا نا پاکستان دا اسپیشل جہاز منگلا رین کڑو گورنمنٹ کارگو جہاز ہو مطلب پورا جہاز خالی اس رمنگا ہاں ٹیم والا کا کارگو جہاز کے دئی خوب پورا لگیج پشان تے نا التا کارگو جہاز جا سی چ لان دے کارگو برا برا نہ صحیح صحیح جہاز نو بس دیر دا بس جرنی ہو مطلب التا کہ منگتا لائک کوکنگ ہم اس دا تو ٹیک بال ہم دا ملا پورا پورا پراپر ٹریننگ لگا دا کرونا دے دا پر خراب خراب نہ بلکہ چکم ٹریننگ خزل پکارو دا کوکنگ کلاسز اگا جدی مفت کی دی تے ملا اسی مینا دے اور اسو کی کتا خیال کڑی نو جنا کوم کوکنگ اس دا سلوم اس دا سلوم کوکنگ اس دا سلو ڈیر اس دا ولی چ سلو غریبانن بل سکارو نو پکور کی دے رشیو نو ساس خیر گڈ لگو ساس وعدے شیو اگر اسو کی اے نا اگے ٹائم نو شوے اچھا ان ساس لگ زبن ساس لو سٹوری باندې ورا شو چی دا کوئک میرج ارینج والا سین کو نام یس کے سد گیپ سم سم بٹ ال ال ارینج ایزی ال ارینج ہیز نو الحمدللہ اس ہیڈ از نو لائک جما فیملی دوی پہلا نہ پیجندا اور جما فیملی والا ہم لائک دے ور مور دین ایگری مطلب اگویل چ آو ہی از دا گائے کنا ہو کین ٹالریٹ یو بس خبر ہٹا دا وا ټول بیسک دا وا بیسک چې دی هغه اوندا غو یو خوش ته چې دا سمباله ولی شي اچھا ایگزیکٹلی فلیکشن اور زما یون پیرنټس فادر هم بس ډیر دی خو خو وای هغه پہلا نه براتل کنا لایک سٹیڈیم ته براتل نو مونږ پہلا نه هغه پی جندو هغه بم نو پہلا نہ ہر سب وہ لائک فیملیز قتل ہو کہ یہی بہو ہے ہماری اور فیملی انڈرسٹینڈنگ یو بل سر جوڑ ہو کنا ایگزیکٹلی تو مگر جن جھگڑے میں ڈیر زیاد گول جی ڈیر زیا کو وہ تو اب نہ بیفور افٹر اس نہ نہ مگر گیم کی خبر ہو رہا خبر ہو رہا کیا ہو گیا کیا ہو گیا وہ تو کوئی نئی بات نہیں وہ تو شروع سے ہو ہم کسی اگر منی نا ہمارا پوزیٹیو نیگیٹیو اٹریکٹ کیا تھا لیکن ہم دونوں کبھی بھی مطلب یو پوائنٹ نہ ایگری کیے تو دا خبر رکھا جب مجھے ڈیر دیا شیزونا مطلب لائک آئیڈیا دو یو شی پرفیکٹ دکا جوڑے دو دے پکے دا شی ما خبر بل سو کو دے بل سو کو خو لائک یو پوائنٹ نہ رات لو دا خم بھی دے سر آئیڈیا دو دیگی کانا یو بل سو رشتہ بھی مضبوط ہو جاتے ہیں چرتے جگڑی ریال تمی نہ ہم دے مطلب آگا یہ جگڑ ہے نا لائک کم بھی لائک چھوٹی چھوٹی بلکل لائک دو نا جگڑ اس طرح نہیں کیجی اس خوب اس جگڑی کی گئی نوالی چی ماشاءاللہ میانس کی یو ننی پری را گلے گا ماشاءاللہ ننی پری مالا مرالا خانی ننی پری یو ننی پری بریک اخلو بزر واپس رس ویلکم بیک بیا راغلو اور تے تے تنک تن دا سارا رالو دا سنار بلاول دا سنار مکھو بلاول آسم ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی اچھا جی رازو خپل مل بانو تا واپس دو درے کوشنز دی ما سارا دا ٹیک بال حوالے سارا نو ددی تاسو پشاور کی س گورے او ددی دا پارا س تاسو روان کڑی دی او تاسو را داغی س التا سیٹ اپ وغیرہ شتا بیسکلی پیپر منگ سے درے اکیڈمیز یہ ایکٹیویٹی ہو ون آف دا مین اکیڈمی پشاور اسپورٹس کمپلیکس کے دے نیشنل ٹیک بال اکیڈمی التا ماشاء اللہ منگ سرا اباؤٹ 35 میل فیمیل ایتھلیٹس ریگولرلی التا گیم کئی منگا اسٹارٹ کر دوانا اور ماشاء اللہ کسان راضی ریگولر راضی اور ماشاء اللہ اسپورٹ بورڈ دا گیم ایکسیپٹ کرے بالکل مطلب آفیشل فارمز کی منگا گیم ایڈ شو دے روز ڈیٹ دے بالکل چینج دے کنا دا اس تل سے بدی لازم کا بالکل سو کم تیری اگر لازمی ہوتری لازمی ہوتری کہ ماشاء اللہ انوائرمنٹ دا سے فیمیل منگا دا سے سیف انوائرمنٹ جوڑ کرے فیمیل آفیشل بیل دی مانیٹر دی خپل وزٹ منگا کو اور کوچز ہم دی التا کے اور ماشاء اللہ تھا کہ مجھے سیف انوائرمنٹ کا میل فیمیل دوڑا لگتا ہے گیم کا اور اٹس انڈور یا آؤٹ ڈور آؤٹ ڈور آؤٹ ڈور اٹس آؤٹ ڈور الگ ہے بیک سائیڈ دے اگست دے کو لو دے کا دل اب کھلا ہو دے بکاری اچھا بال بال اینی ٹائم بالکل بال آ دے پاپ لے جی ہو کل ایونٹ سی نو اگلے جمنیزیم کو جمنیزیم مکس رات ٹائم اویلیبل نہیں دے کا جلد وہ ایونٹ ٹورنامنٹس کی ہے نا بس آؤٹ ڈور دے وہ گراؤنڈ وہ ماشاءاللہ مطلب دا سائیڈ تے نو دا کا سیف انوائرمنٹ ہی التا اچھا دا دی ٹیبل سراؤنڈ کی دا کی گی کنا
बिल्कुल मैं बेसिकली बिल्कुल द इंटरेस्टिंग रूल दी अलग रूल्स बांधे बम पूरी आउट ऑफ एम कनेक्ट तब बेसिकली 12 पॉइंट सी अच्छा सोच जे पहले 12 पॉइंट वाली आगो गटी अच्छा सलोर सलोर सर्विस सुनाई और सलोर प्लेयर्स भी देखे ना देखे डिपेंड सिंगल जमी डबल जमी सिंगल्स के यो यो वाली डबल्स के ब्लॉक वाली और अर्ज प्लेयर्स ना चार सर्विस पर सको ब्यागे ना पद चार बबल कस पर सर्विस टेबल टेनिस के दुआ दुआ ही दे के चार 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 सर्विस के उगे टाला बस आगे घटा ले रहा बिल्कुल टोला टोल हर गेम जी दे आगे पर सर्विस वाले डिपेंड के जो बल के से पिक को ले रहे थे अरे देखिए यो बल खबाई देता तो थ्री टच ही थी यो टच के बाल आड़ो ले सी और थ्री टच ही जमी था उस तरह और द लाजमी टोल कर कसन इनवाइट को सो मुक्त गोई राजी टेक बॉल ट्राई कई It's a free for everyone. Raji Tao try game. अच्छा दाता सोच दा मतलब free रे का ना free game. बिल्कुल फॉर नो. देखे सिर्फ foot इस्तेमाली की किक इस्तेमाली को देखे पंच zoom था. ना like shoulder ना लाये last निश्चित not all football touches. Football touches. Shoulder chest. Freestyle. बिल्कुल. कम जो देना पहले freestyle footballers थी वो आगे लदा करिए रोज़ यार इधर तो YouTube channel जो और Instagram उस देश रा आगे आगे स्किल तो यो प्लेटफॉर्म मिला उस चीज़ और दा चार हो इस तो दा गेम हाँ दा बेटी हंगरी ना शुरू शब्द यो फुटबॉल इंट्रोड्यूस तास को पेखा ना वो पाकिस्तान के माँ करे तास पाकिस्तान के और दा हंगरी के शुरू शब्द यो यो फुटबॉल और टेबल टेनिस प्लेयर आनो अगर दा से कोलैबोरेशन करे और दैट गेम रहा अच्छा अगर आगे ना टेबल लो आगे ना फुटबॉल लो दा गई दा से यो माइंड तो खूब हो रहा है सुपर क्रिएटिव क्रिएटिव और दा डेर अगवी का ना मुश्किल है डिफिकल्ट गेम दे लगा देखे anything kari de basi chalega bas sidhi da sidhi but chikala ek no dear satisfying game de matlab mila chakkar lagu var ta kha yo video ba maga ko chakkar ba lagu mung lazmi lazmi se timings de trend mung basically 4 nawali 7 o'clock evening ki o kala camping morning ke 9 to 12 mi khuda to kala radi any time matlab ma jigar ke team daily or na daily and weekends off yes sunday off saturday on but done नमाज़ सैटरडे ऑफ ही का ना सिंगल क्या रखपल फ़ायदे तार जेक वही खुदा या पाक क्या चर तो जो वीकेंड रख लेना चे वीकेंड के लावा कारी का ना सो कोलो जब चे सहार जिम तो दन ना शम्ज़र शपी आ गई ना रोज़म तो सो चुका I can understand हाँ and cut to cut workouts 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 बहन मेरे पैसे नोट चपते हैं अच्छा नोट चपते हैं और तुम वाले बच्चे oh yes नोट चपते हैं she's a player का ना वहाँ तो पता था जी सो ना grand car जिसमें डिफिकल्ट गेमों इंट्रोड्यूस कर लगया दे लका माशाल्लाह दा क्रेडिट ताउस तो तले दे बिल्कुल जे पाकिस्तान के फर्स्ट टाइम यो न्यू गेम दियो बल जाना नेशनल गेम रोडल इंट्रोड्यूस कवल दा डेर घटियो क्लाउड दे माने डेर घट खबर अच्छा तो पता नहीं था गोरा दाउस चिनन माशाल्लाह दलतराल अल मॉर्निंग शो की दा हर चाहत पता लगे था एंड यो लास्ट क्वेश्चन जे ददी फ्यूचर तासु से गोरे बेसिकली टोन अगट खबर दाई छे उस फ्यूचर इन पाकिस्तान फ्यूचर इन पाकिस्तान एज अ इंटरनेशनल करियर एज वेल द इंटरनेशनल जक वे मजे दम टेबल टेनिस के मा 4 5 काल गेम कड़ो बे अगर मा इंटरनेशनल टूर हो लगे तो ना लाइक इंटरनेशनल टोल प्लेयर ला बाय योर ड्रीम ही पाकिस्तान कल जैसा कल गेम को ना पाकिस्तान झंडा लगे दे देर घट खबर है और माशा टेक बॉल के तुम रजर अपॉर्चुनिटीज मिलाओ शुकना In one year, among players, Thailand, Vietnam, then पहले Hungary, दा मुंगा मतलब international opportunity डेढ़ दर मिलाऊँ शो। माशाल्लाह। और table tennis हालांकि डेढ़ जोर game दे, खो among पूरा काल के 50-60 events हैं। खो tag ball वही दा थे game दे दुमरा short हम दे दुमरा कट investor दे सरा, चीन just one year दे सरा 75 international tournament दे दी। माशाल्लाह। And minimum $40,000 cash prize यार यो event के और world championship के $4 lakh It's a big amount. चीज़ का जो गड़गड़ गेमों वाला प्लेयर आन देता रहा थी, वुशु वाला इवन फुटबॉलर आन अखपल गड़बड़ फुटबॉल पर इडी दे गेम करा रहा थी। आज कम यूज़ करिया इधर पागल भी इजी लगा ना। मतलब टेबल टेनिस तो मुंग मैच फीस नहीं, मगर लेवल मांदे मुंगे। दलता तो यो मैच हुए कई क्वालिफाई हुए कई $500 पर मैच फीस दे। ब्याज एक मनी प्राइस बेल दे। मैच फीस बेल दे के पैसा ढेर ज्यादा इन्वॉल्व करे ने जगह दा गेम ढेर ज्यादा बूस्ट की गई हम दे बले दा चिर खैर लक गेम अरे ओ सख्ती खुदा लग मत ढेर सख्त खतारी है ना लक बिल्कुल डेफिनेट माने हो छ के प्रैक्टिस छी दा खुदा सास खबर है माशाल्लाह दे के इन 1 ईयर के दुमर मौके खल को मिलो जे तो पकलु न कलु न प्लेयर लग गया हुई द टेबल सराउंड के बदा टूल शे न कहे ना टेबल रोल से दे पके टेबल रोल दा आगे बाउंस वर्क को लाजमी दे
अच्छा मतलब तासु ब पागे द बाउंस वर कवे ब्या ब बलूचे तो बॉल वायरल टेबल वे लगे तो मा ब फुट उचत को थाई वन जोड़ हेड माने वाड वाला वो जमा हेड वाला बॉल लाजमी टेबल माने पकड़ दे अच्छा अब हम निशन ब بس لال بشور سر بودری کو ڈزر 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 پوائنٹ نہ بوالو ڈزر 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 نہ دیتا اخپی پہ استعمال اکرا نجی نے کو پارا سے دس اس میسج related to sports. Yes, whenever we talk about occupying spaces, no, jinako to pakar, when they go somewhere, so they should be aware of surroundings. Exactly. Or like ab chitas munga aware you kana yo sis na yo mahol na no mung ta patai che ba al singa survive cool the singa time te roll your best success hasil hol de no be aware of everything. Chalo, that's good. I'm sure che staff sara hude de sidi the youth the par hum the games the par hum the har sa the par ho bya hum yo khas agwi kana yo specific message yes. the tour the par so basically impossible itself is the impossible no never lose your hope you know if you think something you can do this to matlab kam nan samadai dor agle je matlab everything is possible no پزان بھروسہ کا بھائی گو فار اٹ دا مت سوچ کے بھائی عزت جینے کی عزت جینے دا معذور ہے ماں سا پیسے نہیں دانش آگا نشتہ نیور نیور برنگ ایکسکیوز ان یور وے نو یو کین ڈو اینی تھنگ لکہ بس ہمت پکے حوصلہ بھی نے بیلے آگا خبر ہے امپوسیبل نہ با آئی پاسبل بالکل آئی ایم پاسبل بس خبر ختم تھینک یو سو ویری مچ دیر از یات منا نے یقینو کہ دیر خستہ گپ لگے دوست اس جوڑی دی اللہ سلامت لری اینڈ بیسٹ وشز ماشاءاللہ دا غشان نے وی نے گیمز انٹروڈیوس کرے ڈیفینیٹلی ساسو کامیاب ہے ہمارے پاکستان کامیاب ہے اینڈ روز جاؤ تب بیا انشاءاللہ بل ویک کی ملاقات کو ملیں گے ٹیوزڈے او زما و دستاسو ملاقات بیا کی گی سبا د نور ملگرو سر انشاءاللہ چی جندو خیری دعاگانو کی میات ساتھ ہے ٹاٹا بائے بائے اللہ حافظ